بسم الله الرحمن الرحیم د ساينس چې کوم لیکچرز دي PST لپاره یا د CT پوسټ لپاره چې کوم تیاری د موږ شروع کړی دی د ساينس سٹارټ چې د موږ اغسته دی په دغه ساينس کې زونه تاسو ته بل ټاپک کومه چې هغه زموږ سره دی بایوډایورسيټي د لفظ تاسو ګورئ د زموږ سره اصل کې دوال باز دي یو زموږ سره بایو دی بل ډایورسيټي دی بایو مونږه لایف ته وایو یا مونږ وایو چې ویریس کاینډز اف لیوینګ ارګانیزم مختلف قسم کوم لیوینګ ارګانیزم چې دی ډایورسيټي هم دغه لپاره چې دی هغه استعماليږي نو مختلف قسم کوم لیوینګ ارګانیزم چې دی نو دغه لپاره مونږه بایو ډایورسيټي ټکی چې دی استعمالو کپر چې تاسو ته وایم چې لوک اراوند یو تاسو خپل کور نه چې دی بهر وځي یا په عام روټین کې تاسو چک چاپیر چې دی تاسو سوچ کوي نو تاسو ته څه په نظر راځي نو ډیر شیزونه داسې دي چې هغه نان لیوینګ دي او ډیر شیزونه داسې دي چې هغه لیوینګ ارګانیزم دي نو تاسو ته ډیر شي لیوینګ ارګانیزم چې دی هغه راشي دغه لیوینګ ارګانیزم چې کله تاسو ته په نظر باندې راځي نو دا ابزرو کوي ابزرو مطلب دا دی د دې مشاهده وکړي د ته بغور فکر باندې وګوري د دې سایز ته وګوري د دې لینک ته وګوري د دې شیپ ته وګوري د دې سټرکچر ته وګوري آیا دا ټول لیوینګ ارګانیزم چې دی دا تاسو ته یو شان ښکاری کنه په دې لیوینګ ارګانیزم کې تاسو ته څه فرق چې دی هغه ښکاری بل دا خبره ده چې do all living things look alike سونه living organism چې دي آیا نو دا ټول living organism چې دي look alike آیا دا یو شان دي کپرس کا if no then why کپرس کا دا ټول living organism چې دي دا یو شان دي نو دا ولې لکه پرس کا تاسو په نظر باندې راځي انسانان ته تاسو وګورئ د څو په ظاهر د یو شان ښکاری خو د دوی شکل د دوی باډي سټرکچر بدلی بیا به کې یو میل لیبل به کې فیمیل له داغوي باډي سټرکچر چې دی هغه بدل له شکلونه ته وګورئ بغیر د ټوینز نه ټول لیوینګ ارګانیزم تاسو ته یو بل نه مختلف ښکار شي بیا انیملز تاسو د هیومن سره کمپیر کړئ انیمل چې دی هغه جدا دي هیومن چې دی هغه جدا دي بیا په انیملز کې دنیا قسمونه دي بپلو سو وګورئ کاوز ته وګورئ کیټس کم ډاګز چې دي نو دا هم انیملز دي خدا د یو بل نه چې مختلف دي په دې سوچ کې چې دا ولې د یو بل نه چې مختلف دي نو all these things are different in their function and structure د لیوینګ ارګانیزم ته تاسو ګورئ دا په فنکشن کې چې د یو بل نه بدلی په سټرکچر کې د یو بل نه بدلی سټرکچر مونږ وایو چې اني لیوینګ باډي پارت چې کله تاسو سټډي کوئ نه هغه ته مونږه سټرکچر وایو لکه انسان هډ دی د تاسو ګورئ یو انیمل چې دی هغه سره کمپیر کې دا هډ ته ګورئ دا د یو بل نه چې بدلی کم انیمل چې دي زیاتره هغه په سلور خپو باندې چې دی ګرځي انسانان کم لاسونه چې دی د کار لپاره استعمالي په دوه خپو باندې ګرځي نو په فنکشن کې د دوی کوم باډي پارټس دي دا غي فنکشن چې دی ونه بدلې د دې سټرکچر چې دی ناغم دی ول چې دی بدلې نو number of various types of living organism at a particular place is called biodiversity په دې کې تاسو ته biodiversity definition کولای شئ کوی چې زموږ سره مختلف قسم لیوینګ ارګانیزم دي دا په یو خاص علاقې کې پاتې کیږي نو دغه ته مونږ وایو بایوډایورسيټي لکه تاسو خپل کلی ته سوچ وکئ په کوم ځای کې چې تاسو پاتې کیږئ نو په دغه ځای کې به زموږ سره ډیر لیوینګ ارګانیزم چې هغه په دغه علاقې کې چې پاتې کیږي دا ټول لیوینګ ارګانیزم چې دي دا به یو بل نه بدلی جو پارټیکولر ایریا کې لیوینګ ارګانیزم پاتې کیږي هغه د یو بل نه بدلی نو دغه مختلفوالی ته اصل کې مونږ وایو بایوډایورسيټي وسه کوي وس مونږ ته actual number او actual kind of living organism چې موږ نه معلوم چې الله پاک سونه تعداد باندې دا living organism پیدا کړی دي د دې actual number چې په حقیقت کې د actual number سره تعداد چې دا سونه ده نو many types of living things have become extinct ډیر قسمه living organism داسې دي چې هغه extinct یا ختم شوي دي دا غي وجود چې دا ختم شوی دی یو بل خورلې یا خلکو چې د ښکار کړی دی د دې دنیا نه چې دا ختم شوی دا غي اپ سپرینګ دا غي ایکس چې دی هغه په دنیا کې نشته ایکسټنټ شوی دی ختم شوی دی existence of living thing is in danger او موږ وایو چې کوم موجوده چې دی کم چې دی کمزوري لیوینګ ارګانیزم دی نو دا غو وجود چې دی هغه په خطر کې دی ځکه مهوت تاسو ګورئ خلک ښکار کوي مرغو ته تاسو ګورئ چې خلک ښکار کوي نو دا ښکار چې دا شان دي جاری نو د خبره شي چې دا بچی دی بالکل چې دی دا هم ایکسټنټ شي دا به دنیا نه ختم شي دا ول ډینجر کې دی خبره دا ده چې ډیسټرکشن اف هابیټیټ د دې هابیټیټ چې خلک ختمي هابیټیټ اصل کې موږ اوسې دوزي ته وایو د دې هابیټیټ چې خلک ختمي د دې لپاره ختمي لکه ځنګلات تاسو ګور خلک کټای کې روډ پکې جوړي بلډینګ پکې جوړي پلازا پکې جوړي نه هابیټیټ ول ختم شو د لیوینګ ارګانیزم بچرته دي دا بمړ شي چینج اف کلایمټ ابو هوا کې چې چینجز راځي کارخانه صنعتونه وغیرہ خلک دون استعمالي چې کاربن ډای اکساید ګیس سیوا کیږي دا غي سره ابو هوا چې دغه ګرمي بیا انکریز ان ټمپریچر یخنی ګرمي کې چې د هم فرق راځي هر کال د دنیا ټمپریچر چې 1 ډیګري سنټیګریډ دنیا ټمپریچر چې د اغاز سیوا کیږي چې
1 ډیګري سنټیګریډ سیوا کی نو دا ډیر زیات فرق چې هغه پرې باسي او بیا کال ته کال چې دا سیوا کی. بل شارټیج اف واټر د اوبو کمی چې راشي ځکه چې اوبه چې دي د لیوینګ ارګانیزم د ژوندي پاتې کېدو لپاره یو اهم جز دی، خو چې کله شارټیج اف واټر راشي نو تاسو سوچ وکړئ لیوینګ ارګانیزم چې دی به څنګه پاتې شي. دا بایوډایورسټي لکشن د انټروډکشن بیا په دې پسې کم نور دا تاسو ته اصل کې ما د پرایمري ساينس چې مشهور کړل PST او د CT لپاره دا غي تیاری لپاره. نو په دې پسې بل کم لیکچر چې ان شاء الله تاسو ته بل ویډیو کوم. ثانک یو ډیر.